څنګه خپلای د قران رب را لګلای د قران برکات کړه حاصل چا چې منلای د قران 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 څنګه خپلای د قران رب را لګلای د قران برکات کړه حاصل چا چې منلای د قران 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من اوریدونکو د ژوند لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د قیامت علامات درنو اوریدونکو د قیامت د لویو علامو څخه یوه علامه په ځمکه کې ننوتل دي رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په درې ځایونو کې به خلک په ځمکه کې ننویستل شي یو په مشرق کې بل په مغرب کې او بل په جزیرة عرب کې حضرت شاه صاحب لیکي چې دغه عذاب به الله رب العزت په هغو خلکو باندې راولي چې هغوی تقدیر دروغ وبولي د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په وینا کې یوه ښکاره تصریح هم راغلې ده د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل په دغه امت کې به په ځمکه کې د ننوتلو او د سورتونو د مسخه کیدلو پیښه منځته راشي او دغه پیښه به په هغو خلکو راشي کوم چې تقدیر دروغ بولي دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وړاندوینې دي چې د نن نه یې په سوونو کلونو مخته کړی دي خو دا به ټول مخې ته راځي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په وینا کې څه شک نشته ځکه الله وایي وما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا همدارنګه د قیامت د لویو علامو څخه بله علامه له یمن څخه د اور راوتل دي له یمن څخه به یو اور راووزي او دا اور به خلک راگیر کړي او د محشر خوا ته به روان کړي ملا علی قاری رحمه الله په مرقات کې شرح د مشکات کې لیکي چې له محشر څخه د شام ځمکه مراد ده ځکه له حدیث څخه ثابتیږي چې د شپېلۍ لوپو کولو وروسته به حشر د شام په ځمکه کې وي او شرف یودین رحمه الله لیکي په دغو ورځو کې چې د ځمکې په سر به یو داسې کس نه وي چې الله الله ووایي د شام په ملک کې به امن وي غله او دانه به ارزانه وي لوی تجاران او که د لاس مزدوران وي ټول به خپل سامانونه بار کړي او د شام د ځمکې په لور به روان شي کوم خلک چې نورو ملکونو ته تللي وي هغوی به هم شام ته راشي او همدلته به پاتې شي د لږو ورځو وروسته به یو لوی اور راښکاره شي او دا اور به د خلکو پسې شي او خلک به د شام په ځمکه راټول کړي د دې خلکو له ټولولو وروسته به اور ورک شي د لږې مودې وروسته به خلک بیرته د خپلو وطنونو په لور مخه وکړي ځینې خلک به نورو ملکونو ته هم لاړ شي مګر د شام په ځمکې کې به پوره امن او آبادی وي همدغه قیامت ته بیخي نږدې او آخري علامه ده او له دې څخه درې یا څلور کاله وروسته به قیامت قائم شي
حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمای، مسلم حدیث ده چه نبی کریم صلی الله علیه و سلم او فرمایل، قیامت با تر ټولو بدترین خلکو باندې راشی. حضرت انس رضی الله تعالی عنه فرمای، قیامت با تر هغه وخت پورې را نشی تر څو چې د ځمکې په سر خلق الله الله وای. او په یو بل روایت کې راځي چې په یو داسې کس به هم قیامت را نشی کوم چې الله الله وای. په تیرو خپرونو کې تاسو واورېدل چې ناګهانه به الله رب العزت یوه هوا راوالوزوي چې د مسلمانانو د څنګونو سره د لګیدو وروسته به د هر مؤمن او مسلم روح واخلي او د ځمکې په سر به بدترینه خلق باقی پاتې شي. دوی به د ټولو په وړاندې د بې حیایۍ له امله د خرو په څیر له ښځو سره زنا کوي. په همدغو خلکو به الله رب العزت قیامت قائم کړي. حافظ ابن حجر رحمه الله په فتح الباری کې لطبری څخه یو روایت را نقل کړی دی چې قیامت به تر هغه وخت را نشي چې یوه ښځه به د سړیو په ډله تیریږي، له هغو څخه به یو سړی پورته شي او هغې ښځې سره به د بې حیایي کوشش وکړي، یا په بخښنې سره د هغې لمنه به پورته کوي لکه څنګه چې د غوا یا میښې لکۍ پورته کیږي، او له دې سره به زنا وکړي. د داسې حال په لیدلو سره به د دوی له ډلې څخه یو تن ووایي، که چیره د دیوال شاته په څنګ شوی وای نو ښه به وای. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، دغه کس چې دوی ته وایي چې د دیوال شاته که شوی وای دا به غوره وای د دوی په منځ کې پاک او بزرگ وي، لکه ستاسو تر منځ چې ابوبکر او عمر رضی الله تعالی عنهما دي. سر دومره چې ورته وایي چې تاسو خو په بې حیایي لاس پورته کړی، که د دیوال شاته شوی وای دا به غوره وای، دا به په دیو کې دومره لوی بزرگ وي لکه څنګه چې ستاسو تر منځ ابوبکر او عمر دي. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل، شپه او ورځ به تر هغې پورې ختمه نشي تر څو چې لات او عزا ته یو ځل بیا سجده ونشي. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمای چې ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بیا پوښتنه وکړه، ای د الله رسوله، کله چې الله رب العزت دغه مبارک آیت را نازل که، آیت دا دی هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، نو ما هم دغه فکر کوه، یعنی څه چې په دې آیت کې راغلی دي تر پایه به همدغسې کیږي، مګر ته وایې چې یو ځل بیا به د لات او عزا عبادت پیل شي، که داسې وي نو بیا د دې آیت څه مطلب دی؟ حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما ته ځواب راکړ، تر کومه چې الله رب العزت وغواړي دغه دین به غالب وي، له هغې وروسته به یوه عمده هوا الله رب العزت راوالوزوي چې له عمله به یې هر هغه مؤمن وفات شي د چا په زړه کې چې د غوښ د دانې په اندازه ایمان وي. له دې وروسته به یوازې هغه خلق پاتې شي په چا کې چې هیڅ خیر نه وي، نو دوی به د همدغې ناپوهي او غفلت له عمله بیرته د خپل پلار او نیکه دین په لور وګرځي چې هغوی بتانو ته سجدې کولې، نو دوی به هم بتانو ته سجدې کوي، الله به په دوی باندې قیامت قائم کی. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما سخر روایت دیده مشکات حدیث ده چه رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل د دجال لوجلو وروسته به تر اوو کالو پورې خلق په داسې کیف ژوند کوي چې د دوو کسانو ترمنځ به هیڅ ډول دښمني نه وي. بیا به د شام له اړخه یوه سړه هوا راوالوزي
چې له عمله به ټول مؤمنان ختم شي، د ځمکې په سر به هیڅ داسې کس پاتې نه شي د چا په زړه کې چې د ذرې په اندازه ایمان وي. د دغې هوا د اثر له عمله به د بې خیرو او د بې دینو خلکو روحونه قبض نه کړی شي، یعنی هغوی به ژوندي پاتې شي، خو د مؤمن او مسلمان به تر دې حده پورې روحونه واخیستل شي که د مسلمانانو له ډلې څخه کم کس د یو غره په منځ کې په یو سمڅه کې پناه واخلي، نو دغه هوا به تر همغه ځایه ورشي او د ده روح به واخلي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا وویل، له دې وروسته به د ځمکې په سر تر ټولو بدترین خلک پاتې شي، کم چې د بدو او ناکاره کالونو په ترسره کولو یو بل څخه د وړاندېوالي لپاره د سپکو مرغانو په څیر په تیزي سره الوتونکي وي، او د نورو په وینه تویونه او ځان اخیستنه کې به د وحشي ځناورو په څیر اخلاق لري. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، دغه ډول خلک به پاتې شي، نه به خیر پیژني او نه به بدي بده بولي. کله چې شیطان د دوی دا ناوړه حال وګوري، نو د انسان په جامه کې به د دوی په منځ کې حاضر شي او دوی ته به ووایي، افسوس تاسو څه ډول خلک شوي یاست، تاسو ته شرم نه درځي چې د خپلو پلرونو او د خپلو نیکونو دین مو شاته پریښی دی؟ هغوی به ورته ووایي، نو ته ووایه چې موږ څه وکړو. شیطان به ورته د بت پرستی ښودنه وکړي او هغوی به بتانو ته سجدې وکړي. دوی به په همدې حال کې وي، یعنی د بتانو په عبادت کې به مشغول او بوخت وي، د شر او فساد کارونو په کولو کې به ورځ تر بلې پرمختګ کوي، د نورو په وینه تویونه او وژنه کې به لکه د وحشي ځناورو په څیر اخلاق کوي، دوی ته به ښه رزق ورکول کیږي او هوسا ژوند به تیروي. بیا به د لږې مودې له تیرېدو وروسته شپېلۍ پوکړه شي، چې له عمله به یې ټول هغه مخلوقات چې روحونه لري مړه شي. څوک چې د دې شپېلۍ آواز واوري، له ویرې څخه به حیران شي، سر به یو اړخ ته ځوړندوي او بل اړخ ته به یې پورته کوي. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل، تر ټولو وړاندې چې کوم کس د دغې شپېلۍ غږ اوري، هغه کس به وي چې د خپلو اوښانو د اوبو څکلو حوز رغوي. د شپېلۍ د آواز اورېدو سره به سم بېروحه شي، بیا به ټول خلک بېروحه شي. له دې وروسته به الله رب العزت یو باران وکړي، دغه باران به د شبنم په څیر وي. د دې باران له امله به ټول خلک له ځمکې څخه راپورته شي، په قبرونو کې هغه خاورې خاورې بدنونه به د الله په قدرت جسدونه شي. بیا به د دوهم ځل لپاره شپېلۍ پوکړه شي، په دې سره به ټول خلک راپورته شي. هم د مسلم حدیث دی. نو دا د قیامت هغه لویې لویې علامې دي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته په خپلو مبارکو احادیثو کې بیان کړی دی. الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د قیامت د راتلو نه مخکې ځان د قیامت لپاره آماده کړو، تر څو الله رب العزت موږ د مؤمنانو په صف کې حشر کړي. ځکه هغه کسان چې د قیامت د راتلو لپاره آمادګي او تیاری نه نیسي، الله رب العزت به هغوی د بی حیاو خلکو په صف کې حشر کوي. نور به واورو درنو اوریدونکو، خود یوې دمې نه وروسته. څنګه ښکلی دی قرآن، رب رالیږلی دی قرآن، برکت یې کړ حاصل چا چې منلی دی قرآن. قرآن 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 قرآن، څنګه ښکلی دی قرآن، رب رالیږلی دی قرآن، برکت یې کړ حاصل چا چې منلی دی قرآن. قرآن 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 قرآن. درنو اوریدونکو، بیا هم زمنګ سلامونه او نیکی هیلی اومنی. د بخاری او د مسلم په یو روایت کې راځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل، قیامت به ضرور په داسې حال کې ناګهانه راشي
چې دوو کسانو به په خپلو منځونو کې د پلورلو او پیریدلو لپاره درختونو تان خلاص کړی وي، دوی به لا خبره نوی پخه کړي او ټوټه به یې نوي ټوله کړي چې قیامت به راشي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا وویل، البته قیامت به په داسې حال کې راشي چې یو کس به د خپلې اوښې څخه د شیدو لشولو لپاره روان وي مګر اوبه نسکي، یعنی دومره ژر به قیامت پرې راشي. او یقینا چې قیامت په داسې حال کې راځي چې انسان به خپل حوض جوړوي خو تر اوسه به یې خپلو څارویو ته اوبه نه وي ورکړي چې قیامت به راشي. رښتیا هم درنو اوریدونکو، قیامت به په داسې حال کې راشي چې یو کس به خپلې خولې ته د ډوډۍ کپ وړاندې کړي مګر اوبه نه خوري، یعنی خولې ته به یې د ډوډۍ لمړۍ پورته کړې وي تر څو چې هغه اخوري، په ده به قیامت قائم شي. هغه د خپل خوراک لپاره چې کومه مړۍ پورته کړې هغه به هم خولې ته وړی ونهشي. مطلب دا دی لکه څنګه چې نن سبا خلک په دنیاوي کارونو کې بوخت دي، همدغسې به هغه وخت هم خلک په کارونو کې بوخت وي چې الله رب العزت به پرې قیامت راوړي. لکه څنګه چې الله رب العزت په خپل مبارک کلام کې په سورت انبیاء کې فرمایي، بل تأتیهم بغتتا فتبهتهم فلا یستطیعون ردها ولا هم ینظرون. قیامت به په ناڅاپي ډول ورباندې راشي او دوی به داسې یو دم ونیسي چې دوی به نه د هغې مخنیوی وکړی شي او نه به دوی ته یوه شیبه مهلت ورکړی شي. د قیامت نښې الله ربالعزت خپل رسول صلی الله علیه وسلم ته ښودلې وې تر څو دا په خپله ژبه انسانانو ته ورسوي. خو دا چې قیامت به کله وي دا وخت یې په خپله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هم نه دی ښودلی. خود ابن ماجه او د امام احمد رحمه الله په مسند کې دا سراغلی چې قیامت به د جمعې په ورځ وي، دا یې هم ویلي چې د جمعې په راتلو مقرب ملائک هر یو آسمان، هر ځمکه، هر یو غر، هر هوا، هر ونه، هر غونډۍ، هر تیګه او هر سمندر ویریږي چې نن قیامت نشي. خو د قیامت ورځ نامعلومه ده. د قیامت د ورځې په اړه پرته له الله رب العزت څخه بل چاته معلومات نشته. یوازې د قیامت معلومات الله څخه دی. کله چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه د قیامت په اړه پوښتنه وشوه نو د الله رب العزت لخوا داسې حکم راغی لکه چې په سورت اعراف کې الله فرمایي، قل انما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها الا هو سقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. ويا أي محمد دغ معلومات يعني د قيامت د ورځې معلومات يواز زما رب ته دی. الله رب العزت به په خپل وخت را سرګند کړي. په آسمانونو او ځمکه کې به هغه سخت وي، هغه به پر تاسې په ناڅاپي ډول راشي. نو درنو اوریدونکو، الله رب العزت په قرآن کریم کې قیامت په بیلابیلو نومونو سره یاد کړی دی، کله په یو نوم او کله په بل نوم، په دې خاطر چې انسان راتللو ته تیاری ونیسي او په غفلت کې د پاتې کېدو له امله ځان د دوزخ وړ ونه ګرځوي. هر کله چې یو انسان د قرآن کریم مطالعه وکړي او قرآن کریم تلاوت وکړي نو ډېرې ګټې ترې پر لاس راتلی شي. یوه ګټه دا ده چې خلک د قیامت له حیبت او ویرې نه خبریږي. انسان او پیری په دې پوهوي چې دا دنیا له منځه تلونکې ده او یوه داسې دنیا راتلونکې ده چې په هغې کې به ستاسو تلپاتې ژوندون وي. نو ای انسانانو او پیریانو، دغه دنیا خپل اصلي هستوګنځای مه ګڼئ. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې راځي، کم انسان چې د قیامت لپاره تیاری نه کوي نو د قیامت په ورځ به الله رب العزت د بی حیا انسانانو په قطار کې راپورته کوي. څومره لوی تاوان!
که انسان پوشی نو له دینه غټ تاوان نشته چې د ټولې نړۍ په وړاندې د یو تن د داسې کسانو په منځ کې راپورته شي چې هغوی په دې دنیا کې د الله رب العزت او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم د امرونو لاندې ژوند نه وي کړی، بلکې د خپلو خواهشاتو مطابق ژوند یې تیر کړی وي. د قیامت ورځ ډیره درنه ورځ ده. درنه ولې ده؟ او له دې خبرې نه مطلب څه ده چې یو منسقیل رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې راځي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت په ورځ به الله رب العزت آدم علیه الصلاة والسلام ته ووایي چې له خپل اهل څخه دې د دوزخ لپاره بچی را وباسه. آدم علیه الصلاة والسلام به ورته ووایي له څو کسانو څخه څو کسان. الله رب العزت به ورته ووایي په زرو کې 999 د دوزخ لپاره او یو کس د جنت لپاره. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې د دې خبرې په اورېدو سره به ماشومان هم د غم له امله سپینګیري شي. موږ او تاسې دا خبرې یوازې په خولې باندې کوو او په غوږونو یې اورو، که د دې حال تر حقیقته سړی ورسی نو قسم په الله چې د ژوند یوه لحظه به هم د الله او د هغه د رسول صلی الله علیه وسلم د امر خلاف تیر نه کړي. تاسو په تیرو خپرونو کې واورېدل چې د امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په وخت کې په مدینه منوره کې ملخان ختم شوي ول. عمر رضی الله تعالی عنه ډیر خفه شو، ځینې کسان یمن او نورو علاقو ته ولیږل تر څو معلومات وکړي. کوم کس چې امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق د یمن خوا ته لیږلی و هغه یو لپه ملخان راوړل او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په وړاندې واچول. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه خوښ او خوشحاله شو او ویې ویل قسم په الله چې ما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه اورېدلی و چې قیامت ته نږدې به تر ټولو وړاندې ملخان ختم شي او هلاک بشي. دا د قیامت یوه علامه وه چې په اصل کې ښکاره شوې هم نه وه، یوازې د عمر ګمان و چې ګوندې ملخان له منځه ولاړل، خو د عمر په څیر یو ستر شخصیت له امله په دومره فکر کې شو. افسوس زمنګ او ستاسو پر حال چې د قیامت سلګونه علامې مو د سترګو په وړاندې پوره پرتې دي خو څه فکر راسره نشته. الله رب العزت دې زمنګ او ستاسو پر حال باندې رحم وکړي. نو درنو اورېدونکو، دا و د قیامت د علاماتو آخرینۍ خپرونه چې ستاسو درن حضور ته ما وړاندې کړه، په دې هیله چې د دې نه تاسو څه ازده کړي وي او په خپل ژوند کې د قیامت لپاره تاسو تیاری ونیسئ او ما غریب هم په خپلو دعاګانو کې مئیروئ انشاء الله. تر بلې خپرونې پورې چې سره د تازه موضوع نه ستاسو درن حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب چیلار خود دهاری چاری دا عرب هم دا عجم چا ستا لئے پسینو کی چالی کلئے پا قلم چیلار خود دهاری چاری دا عرب هم دا عجم چا ستا لئے پسینو کی چالی کلئے پا قلم کای پټ متشابه دی کای حکم د محکم تر قیامت پچلی گی لهر و سر سرسم کای پټ متشابه دی کای حکم د محکم تر قیامت پچلی گی لهر و سر سرسم تر قیامت پچلی گی لهر و سر سرسم
خود با پوشی چی پا غوری تطلی دی قرآن برکتی کن حسیل چچی منلی دی قرآن خود با پوشی چی پا غوری تطلی دی قرآن برکتی کن حسیل چچی منلی دی قرآن سنگ اخکولی دی قرآن رب رالی گلی دی قرآن برکتی کن حسیل چچی منلی دی قرآن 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 بقرآن دا سر تاج دا دا زڑا شوری پا اسرا پا یاسین کی تحسین دی پا رحمان کی کلا بقرآن دا سر تاج دی دا زڑا شوری پا اسرا پا یاسین کی تحسین دی پا رحمان کی کلا معجزہ دے طول جہان تا ہر منکر تا ابتلا دادن ان عصر خبر پکی شمیلا پخوا معجزہ دے طول جہان تا ہر منکر تا ابتلا دادن ان عصر خبر پکی شمیلا پخوا دادن ان عصر خبر پکی شمیلا پخوا پزرات و کائنات و بڑی دلائی دی قرآن برکتی کن حسیل چاچی منلی دی قرآن پزرات و کائنات و بڑی دلائی دی قرآن برکتی کن حسیل چاچی منلی دی قرآن سنگ اخکولی دی قرآن رب رالی گلی دی قرآن برکتی کن حسیل چاچی منلی دی قرآن برکتی کن حسیل چاچی منلی دی قرآن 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 خود پزڑا با مطمئن وی چنگا تنگای وعدا غرون غرون